الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. څنګه چې معزز و سامعین و تاسو ته معلومه ده چې انسان کله په مختلفو بیمارینو کې راګیر شي او علاجونه کوي خو د هغې فایده ورته نه کیږي، دا وخت دله پکار دی چې د نیکو اعمالو طرف ته او د الله تعالی نه غوښتو طرف ته متوجه شي. په دغه مشکلو بیمارینو کې یو بیماری بواسیر ده چې انسان ته ډیر تکلیف ورکوي او تکلیف دهه بیماری ده. د دې بیماری نه به انسان څنګه خلاصیږي او د دې روحاني علاج څه دی؟ نو تاسو ته زه واقعا بیانوم. شاه اسحاق صاحب محدث رحم الله تعالی یو ډیرو لویو بزرګانو کې دی. هغه ته د بواسیرو مرض و، یو ځل ورته یو کس وویلې چې ته خو تاسو مونځ خواسې هم کوئ، که تاسو د وترو په دریو رکاتو کې سورت اذا جاء نصر الله والفتح او سور اخلاص دا په ترتیب باندې په رکاتونو کې ووایې، نو انشاءالله د بواسیرو شکایت به ختم شي.